السلام علیکم ملګرو امید دې چې تاسو ټول بخیر یاست نن مونږه د انګلند یو ډیر خولي ځای تراغلی یو او د دې ځای نوم دی ډوفستون ریزروار او دا ډیر خولي ځای تاسو تخکاری غیر چاپیره غرونه دي شنه شنه غرونه دي او په منځ کې لاندې وبدې او دا ډیر زیات بیزی ځای وی کله چې هم موسم ګرم وي او ګرمي ډیره وي دته ډیر زیات خلک راځي او نن هم موسم لږ گزاره کول نو مونږ هم بهر راغلی یو نن ډیر زیات رش نشته دی چاره پتا سو کې څوک انګلند تراغه او یا په انګلند کې خاص کر مانچستر تراغه نو دا د مانچستر نه تقریبا 17-18 مایل بهر دی دازه نو ډیر خپل زیری او د دې زینوم دی ډوفستون نو دلته کې خامخاره شې تاسو به دازه ډیر چا یا ملاوی کو الله پمان